بسم الله الرحمن الرحیم. اوس به مونږ وایو ټرنر ساینډروم. ګورم په ټرنر ساینډروم کې داسې چل کېږي که نه، مونږ ویلیو په فیمیل کې چې کوم سیکس کروموسوم وي هغه سي هغه ایکس ایکس وي. صحیح شو، ایکس ایکس وي. نو په ټرنر ساینډروم کې داسې چل وشي چې دا یو ایکس چې کوم دی دا سیل ډیویژن کې غیب شي یا سیل ډیویژن کې چې کوم دی بالکل ختم شي. نو یو ایکس کروموسوم چې کوم دی دا چا ته لاړ شي، دا آف سپرینګ ته لاړ شي، بچو ته لاړ شي. نو بیا دا چې په کم یو بچي کې چې کوم دی صرف ایکس کروموسوم کوم فیمیل وه، نو هغې کې بسي ټرنر ساینډروم وي پکې. صحیح ده. دا به اوس مونږ وایو چې په دې کې به څه چل کېږي. ټولې خبرې به چې کوم دي مونږ د ټرنر ساینډروم وایو. اوس راځو دلته چې کوم آوټلاینز دي مونږ په ټرنر ساینډروم کې څه وایو. اول به دا پیژنو چې ټرنر ساینډروم څه ته وایي، هغه مونږ وپېژنو. بیا چې کوم دی داسې کوم ریسک فیکټرز دي چې هغه ټرنر ساینډروم چې کوم دی کاز کوي. بیا پیتوفیزیالوجي به مونږ وله وایو چې کوم فنکشن چې کوم دی د ابنارمل وي. صحیح شو، ابنارمل کېږي د دې ټرنر ساینډروم د وجې. بیا چې کوم دی کلینیکل مانیفیسټیشن به وایو چې د دې ټرنر ساینډروم والا به ساین اینډ سیمټمز وي. بیا به مونږ دا معلومو چې دا به د دې به ډایګنوز څنګه کوو، بیا به د دې ټریټمنټ څنګه کوو. صحیح شو. نو راځو نیکسٹ سلایډ ته راځو. په دې سلایډ کې چې کوم دی ټرنر ساینډروم دا کوم خبره چې ما وکړه چې یو کروموسوم ایکس چې کوم دی دا ډیلیټ شي، بالکل ختم شي که نه، نو دې د وجې چې کوم دی په فیمیل کې بیا چې کوم دی څه راځي، ټرنر ساینډروم راځي. نو دلته لیکلي ټرنر ساینډروم آر آلسو نون ایز 45X 45 نارملی چې کوم دی 46 وي که نه، خو په دوی کې دا یو ایکس کروموسوم کم شي نو دوی کې 45 شي. نو دې ته مونږ چې کوم دی 45X ته مونږ ټرنر ساینډروم هم وایو او دا متوایو. صحیح شو. او مانوسومي ایکس هم متوایو. مانوسومي مطلب یو کروموسوم چې کله کم وي. صحیح شو، یو کروموسوم وي. لکه پیر کې نه یو کروموسوم ایکس کم دی نو مانوسومي ایکس. د دې ایکس مطلب دا دی که نه چې د یو ایکس کروموسوم ته کم شوی دی. نو مانوسومي ایکس is a genetic disorder that affects females. دا فیمیل افیکټ کوي ځکه چې دا ایکس کروموسوم خو صرف فیمیل کېږي که نه، نو دا صرف فیمیل افیکټ کوي. صحیح شو. په دې کې داسې چل کېږي که نه، it occurs when one of the X chromosome is completely or partially missing. یا نیم کټ شي که نه، دا به مونږ وروسته وایو. یا چې کوم دی مکمل د ایکس کروموسوم څه شي، هغه ختم شي. نو دا مونږ چې کوم دا په څه کې راځي، دا په ټرنر ساینډروم کې راځي. اوس ګورم وی انسټیډ اف د یوزولي ایکس وی نارملی سی ایکس 6 کروموسوم کنفیګوریشن دی. صحیح شو. خو په دې کې چې کوم دی څه چلو شي، افیکټډ انډیویجول هیو اونلی 1 ایکس کروموسوم یا 45X ته مونږ وایو، یو کروموسوم کم شي. دے مې هیو ا موزیک پیټرن. موزیک دا ټکی چې کوم دی که نه، دا ورډ به تاسو له وروسته هم راځي. صحیح شو. موزیک دې ته وایي که نه څه سیلز چې کوم دي که نه، څه سیلز لکه فرض که ایګ سیل دي. صحیح شو. څه سیل دي که نه، څه سیل لکه زایګوټ جوړېږي که نه، نو هغه به ډیوایډ کېږي، ډېر شی نور به سیل جوړېږي. نو څه سیل کې داسې چل وشي که نه چې نارمل 46X د ایکس کروموسوم پکې پوره وي، او څه سیل چې کوم دی هغې کې یو کم وي. صحیح شو. نو چې نارمل او دا ابنارمل پکې دواړه په یو ځای موجود دي، دې پیټرن ته مونږ وایو موزیک پیټرن. صحیح شو. دې کې 45X هم یو 46X والا هم پکې. صحیح شو. ویر سم سیل هیو د ټیپیکلی ایکس وی سو سیل کې به چې کوم دی XX وي کنفیګوریشن وي، وایل ادر هیو 45X کنفیګوریشن وي. اوس راځو نیکسٹ سلایډ ته. د انټروډکشن اوس د ټایپس دي. صحیح شو. ټایپس ته وایي کم ټایپس دي د دې. نو دې کې چې کوم دی فرست نمبر ټایپ دلته ورکړی مانوسومي ورکړی. مانوسومي چې کله داسې چل وشي که نه، مونږ ویلو که نه چې کله نان ډسجنکشن وشي که نه، نان ډسجنکشن کې یا چې کوم دی اوس دا یو کروموسوم به چې کوم دی دا څنګه ختمیږي. صحیح شو. نو دې ځای کې اوس دا خبره کړې. ګوره مانوسومي ایکس مطلب دا دی چې یو ایکس کروموسوم چې کوم دی دا بالکل څه شي، دا ختم شي. نو دا یو ټرنر ساینډروم د وجې دا هم کېږي. او ټرنر ساینډروم د موزیک ټرنر ساینډروم هم وي، او بل دی انهیریټډ ټرنر ساینډروم. مانوسومي چې کله کنسپشن دوران کې نه دی، چې کله ایګ او سپرم رایوځای کېږي که نه، هغه دوران کې دا یو ایکس کروموسوم سته رینډملی سته ختم شي، ډیلیټ شي. نو دې ته مونږ وایو دا مانوسومي ایکس. صحیح شو. نو یو داسې ټرنر ساینډروم وي. بل چې کوم دی موزیک ټرنر ساینډروم. موزیک ټرنر ساینډروم ماته چې د موزیک ټکی څه ته وایي، چې کله پکې ابنارمل او نارمل نمبر اف کروموسوم په سیل کې، لکه څه سیل داسې دي چې په هغې کې نارمل نمبر اف کروموسوم دی 46 دي، څو پکې داسې چې هغې کې پسې هغې کې 45 وي. نو دې ته موزیک ټرنر ساینډروم د دغې د وجې کوم. او انهیریټډ ټرنر ساینډروم دې ته وایي که نه چې دا ټرنر ساینډروم دا په پیرنټس کې موجود دي، د هغوی نه دي ته ټرانسفر شي. صحیح شو. نو دا چې کوم دی انهیریټ ټرنر ساینډروم. اوس په مانوسومي کې ویلي که نه دس ټایپ مینز سچ سیل هیو اونلی 1 ایکس کروموسوم انسټیډ اف 2. یو پکې موجود دی 2 په ځای. اباؤٹ 45% of people with the Turner syndrome مانوسومي. 45% چې کوم دی هغه ټرنر ساینډروم والے څوک هغه مانوسومي والے. صحیح شو. د کروموسومل ابنارملیټیز هیپنز رینډملی. دا رینډملی کېږي، لکه په خپله کېږي. دا
چا اختیار کینی ډیورینګ فارمیشن اف ریپروډکټیو سیل ایگز او سپام. ایگ او سپام چې کله تیاریږي که نه نو هغه دوران کې چې کوم دی یو ایکس کروموسوم چې د ډیلیټ شي نو بیا د دقې یو سیلز نه چېرته بیا ماشوم جوړیږي که نه نو هغه ماشوم کې به ټرنر ساینډروم وي. In the affected person biologically parents, if one of these atypical reproductive cells attributes to the genetic makeup of the fetus during conception, उसको دقه سیل لا کم ایک دی کم سپام دی هغې کې چېرته دا یو ایکس کروموسوم چېرته غیب شوی دی څه شو او که دا بیا کنسپشن کې استعمال شو مطلب چې زایګوټ فارمیشن کې استعمال شو نو بیا به دقې نه چې کوم ماشوم پیدا کېږي به ټرنر ساینډروم والی. The baby will have a single X chromosome in each cell at birth. نو بیا به چې کوم دی د ټرنر ساینډروم موزیک ټرنر ما وویل که نه چې دواړه پکې موجود دي. This type makes up 30% of Turner syndrome cases. Some of your child cell have a pair. نو څو کې چې کوم دی یو پیر موجودي شي لکه پیر نه مطلب په پیر کې یو کروموسوم موجودي او څو کې چې کوم دی نارمل وي شي هغه به پیر پام کې وي while other cell have only have one. It happens randomly during cell division early in pregnancy. پریګننسي چې کله سټارټ کېږي دغه دوران کې چې کوم دی رینډملی دا وشي د پریګننسي دوران کې پریګننسي چې کله سټارټ کېږي دغه دوران کې چې کوم دی دا کېږي نو رینډملی سیلز کې چې کوم دی ایکس کروموسوم راشي او چې کوم دی هغه یو پکې ختم شي. بیا د inherited Turner syndrome چې کوم دی in rare case babies may have inherited Turner syndrome meaning their biological parent have born with it. د دوی په پیرنټ کې دا ساینډروم موجود دي نو دوی ته ټرانسفر پاس اټ آن. This type usually happens because missing part of the X chromosome دا کله کېږي چې کله د X chromosome یو کرومټډ دی هغه کټ شوی دی څه یو پارټ یې مس شوی دی دا هلې کېږي. نو دا موږ سره ټایپس. اوس راځو نیکسټ سلایډ کې ورکړي ریسک فیکټرز. نو ریسک فیکټر چې کوم دي اولنی فیکټر ورکړی ایډوانس میټرنل ایج چې کله د 35 ایج نه ومن سیوا کېږي که نه نو څومره ایج سیوا کېږي نو دوی چې کوم بچي کېږي د هغوی ته ډېره خطره ده چې هغوی ته څه وشي ټرنر ساینډروم وشي. صحیح ده. بلې چې کوم د پریویس افیکټډ چایلډ کو چېرته یو ماشوم پیدا شوی هغه ته ټرنر ساینډروم وشي شو نو اوس چې کوم سبسیکوینټ پریګننسي ورپسې چې کومه پریګننسي راځي نو ډېر رسک دی چې هغه ته هم ټرنر ساینډروم کېږي. صحیح ده. بل دی نان ډسجنکشن ډیورینګ ګیمیټوجني. نو نان ډسجنکشن خو چې کوم دی چې کله ونشي که نه نو یو طرف ته چې کوم دی مکمل یو کاپي سیوا لاړ شي او یو طرف ته چې کوم دی بالکل لاړه نه شي څه شي یو طرف بالکل خالی پاتې شي. چې خالی پاتې شي دغه سیل کو چېرته دغه یو سیل دی فرض کړه او دغه سیل نه ماشوم پیدا شو نو هغې کې به یو کروموسوم میسنګ وي نو چې میسنګ وي نو دې ته وایي نان ډسجنکشن ونه شو نو چې ونه شو بیا به دغه کیسې دغه کې به ابنارملیټیز وي دغه کې به ټرنر ساینډروم. ایررز ان د سپریشن اف د کروموسوم during formation of egg sperm can lead to chromosomal abnormalities in the offspring. اوس موږ سره په نیکسټ سلایډ کې د پیتوفیزیالوجي ده او په دې کروموسوم کې چې کوم دی د الټریشن څنګه راځي صحیح شو. نو څلور چې کوم دی څلور پوینټ به موږ دلته وایو. اولنی پوینټ چې کوم دی هغه نان ډسجنکشن. نان ډسجنکشن موږ څو پیري وایو چې کله سیل ډیوایډ کېږي نو دا سیل چې کوم دی په هغې کې دننه چې کوم کروموسوم وي 46 نو هغه بیلیږي صحیح شو نو 23 کروموسوم دي دغه شان چې کوم دی پیر پام کېږي صحیح شو. نو دغه دوران کې د کروموسوم په مینځ دوه نشي صحیح شو نو یو طرف ته مکمل لاړ شي نو چې یو طرف ته خالی پاتې شي نو چې دا کم خالی پاتې شي هغې ته بیا موږ دې ته بیا موږ نان ډسجنکشن وشو نو بیا دا ټرنر ساینډروم کېږي. نو نان ډسجنکشن از ا کامن میکانیزم لیډینګ ټو ټرنر ساینډروم. اټ اکرز ډیورینګ سیل ډیویژن ایدر ان د فارمیشن اف ایگ لکه اوس ایگ جوړېږي صحیح شو یا چې کوم دی سپرم جوړېږي سپرمټوجینسي کې او جینسس مطلب ایگ فارمیشن او سپرم فارمیشن مطلب سپرمټوجینسي ریزلټینګ ان ان ایکول ډسټریبیوشن اف د کروموسوم. دی فارمیشن دوران کې کو چېرته ایک نان ډسجنکشن وشو نو بیا چې کوم ماشوم پیدا کېږي د دې سیلز نه نو هغه به چې کوم دی سي هغې په ټرنر ساینډروم خامخا وي. اف نان ډسجنکشن اکر ډیورینګ اوجینسس اینڈ د ایگز لیکس ان ایکس کروموسوم یو کروموسوم پرس کې ایکس کروموسوم پکې لیکینګ کوي څه شو مطلب کم دی پکې نو اټ ویل کمباین ود د نارمل ایکس نارمل سره به یوځای شي نو دلته یو کم دی نو چې نارمل سره یوځای شي نو یو کروموسوم به بیا په سیل کې راځي نو چې یو راځي یو به پکې کم وي نو چې یو کم وي نو چې کوم ماشوم پیدا کېږي هغه به څه هغه مانوسوم هغې کې به ټرنر ساینډروم موجودي مانوسومي وي صحیح شو. اوس دلته ډایګرام کې ورکړي که نه ډایګرام کې نارملی داسې کېږي که نه چې میاسیس 1 وشي صحیح شو نو میاسیس 1 وشي نو بیا میاسیس 2 وشي میاسیس 2 کې دلته چې کوم دی 2 پیرز موجود دي صحیح شو نو دا نارمل دی. خو دې ځای کې چې کوم دی که نه دلته نان ډسجنکشن وشو دا دی صحیح شو چې نان ډسجنکشن وشو نو دلته چې کوم سیلز دي که نه دلته اوس لکه برس که بل ځای نه چې کوم دی ورته کروموسوم رالی خو هغه خپل کروموسوم خو پکې شته نه چې نشته نو دلته مانوسومي دي او دلته چې کوم دی څه شي دلته سیوا شوي دلته ټرایسومي دي. نو دې ځای کې به څه کېږي دلته به پیدا کېږي څه ټرنر ساینډروم
خطره ده دلته. اوس دې ځای کې چې کوم دی داسې قسم هم کیدای شي صحیح شو دلته دې ځای کې ونه شو دلته نارمل وشو بیا دې ځای کې هم کیدای شي نو دلته چې دا کوم سیل دلته نشته نو چې کوم بل ځای نه ورته کوم کروموسوم راغلی نو یو دی نو هغه خپل کروموسوم پکې شته نو چې نشته نو مانوسومي دی نو دلته هم چې کوم دی ټرنر ساینډروم کیدای شي. نیکسټ دا نان ډسجنکشن والا خبره وه. او بل چې کوم دی که نه ایکس کروموسوم ډیلیشن دی. ایکس کروموسوم بالکل څه شي هغه ختم شي. ان سم کیسز پارټ اف دی ایکس کروموسوم څه پارټ چې کوم دی هغه میسنګ شي یا چې کوم دی بالکل ختم شي نو دس کین اکر رینډملی. دا ټول ارڅه چې کوم کیږي دا ټول رینډملی کیږي. دا میوټیشن چې کیږي که نه دا ټول رینډملی کیږي. څه شو فارمیشن اف ایګ اور سپرم سیل نو کروموسوم ډیلیشن دی د وجه چې کوم دی خطره ډیره زیاته چې دا کوم فیچرز دي کوم کریکټریسټکس دي د ټرنر ساینډروم هغه نور هم سیویر کیږي. څه شو د سپیسیفیک جین لوکیټډ آن د میسنګ پورشن اف دی ایکس کروموسوم کین انفلوئنس د سیویریټي اف دی کلینیکل فیچرز. نو چې کوم پارټ ختم شوی نو هغې سره به جینز هم ختم شوي د هغه جین والا کار به نه وي نو بیا به دې ځای کې چې کوم فیچرز وي هغه به سیویر وي هغه خطرناک وي ابنارملیټیز به وي. نیکسټ موږ سره دی رینګ کروموسوم. دې چلو شي چې دا کروموسوم کټ شي او هغې نه رینګ جوړ شي داسې چې رینګ ته جوړ شي دا رینګ کروموسوم چې بیا د بل ځای سره لګي که نه نو هغه نور جینز چې کوم دی هغه افیکټ کوي. نو چې افیکټ کوي نو دې د وجې چې کوم دی څه کېږي ټرنر ساینډروم کېږي. دا کوم کروموسوم دقه شان کټ کېږي دا ایکس کروموسوم شي. ان سم کیسز ا بروکن پیس اف ایکس کروموسوم may form a ring structure. This is known as a ring X chromosome. Now ring X chromosome راځي دا نور جین افیکټ کوي. The formation of ring chromosome can result in gene disruption. نور جین چې کوم دی او د هغې فنکشن چې کوم دی او د هغې کارونه ټول ختم خرابوي. شو the specific genes affected by the ring chromosome can influence the severity of the clinical manifestation. نو specific genes چې کوم دی هغې سره خواته کېږي او هغه جین چې کوم د هغې فنکشن او د هغې چې کوم مطلب چې هغه څه کارونه کوي کوم پروټین د هغې جوړېږي هغه ټول ډسرپټ کېږي. شو دا هم چې کوم دی یو دا هم د ټرنر ساینډروم په پیتوفیزیالوجي کې راځي. دا فنکشن چې کوم دی څنګه خرابېږي. نیکسټ موږ سره دی موزیسیزم دی. څه شي موزیسیزم ما تاسو ته ویل که نه څه سیلز داسې پیدا کېږي که نه څه سیل چې هغه نارمل وي په هغې 46 کروموسوم او څه سیل داسې چې هغې کې 45 کروموسوم وي. نو چې کله داسې قسم کمبینیشن وي دې ته موږ وایو موزیسیزم ورته وایو. څه شو موزیسیزم ان د ټرنر ساینډروم refers to the presence of 2 or more cell lines. سیل لاین پکې دوی یا د دوه نسی دوه مطلب څه چې نارمل او ابنارمل ډیفرنٹ کروموسومل کمپوزیشن ود ان د سیم انډیویجول. یو انډیویجول یو کس یو په هغه کې مختلف قسمه سیلز وي مطلب چې څوک نارمل کروموسوم څوک ابنارمل. کروموسومل بریکیج and rearrangement during early cell division can lead to the formation of mosaic pattern. وای دا چې کله سیل ډیویژن کېږي کنه د هغه دوران کې څه سیل صحیح ډیوایډ شي څه سیل چې کوم دی صحیح ډیوایډ نه شي څه شو هغې کې کروموسوم کمی راشي. نو داسې قسم پیټرن ته بیا موږ وایو موزیک پیټرن ورته وایي. څه شو فار ایگزامپل an individual may have a mixture of cells like 45x configuration هم پکې وي and cell with a normal x نو دا هم پکې وي. نو دا هم چې کوم دی یو قسم دا رینډملی کېږي صحیح ده. نو دا پیتوفیزیالوجي ده او دا کروموسوم کې الټریشن چې دا کم رالي دا د چا دا د ټرنر ساینډروم. دې نه بعد به مونږ وایو کلینیکل مانیفیسټیشن به وایو. کلینیکل مانیفیسټیشن کې فرست نمبر دی ګونیډل ډسجینیسس دی. صحیح شو ګونیډ چې کوم دی مونږ وایو کوم جینیټل آرګنز چې کوم دي که نه دي ته مونږ وایو ګونیډ وایو. صحیح شو نو د هغې چې کوم دی فارمیشن صحیح نه کېږي مطلب ډسجینیسس کېږي مطلب صحیح فارمیشن یې نه کېږي په ټرنر ساینډروم کې. یوه خبره پکې دا ده په دې کې څه چل کېږي انډیویجول د ټرنر ساینډروم ټیپیکلی هیو سټریک ګونیډز. سټریک ګونیډز دې ته وایي که نه چې کوم د جینیټل آرګن هغه انډر ډیولپ شوی نه وي. صحیح شو د هغه چې کوم ټیشوز وي چې کوم چې فرض که ایګز پیدا کېږي که نه نو هغه بیا ایګ صحیح نشي پیدا کولی د هغه سیل او ټیشو هغه هغونه ډیولپ نه وي. صحیح شو نو سټریک ګونیډ وایي which are underdeveloped ovaries that lacks functioning ovary tissue. چې کوم ټیشوز دي هغه صحیح چې کوم دی کار نه کوي خپل فنکشن نه کوي. مین چې کومه خبره ده که نه د ایکس کروموسوم د وجې کوم راځي که نه د فیمیل کې چې د کوم کرکټر راځي د ایسټروجن د وجې راځي نو ایکس کروموسوم کم دی نو زیاتر افیکټ به کم وي د ایسټروجن د وجې. نو دس ریزلټ از ډیکریز پروډکشن اف د سیکس هارمونز. نو دا هارمون به پکې نه پیدا کېږي صحیح شو پارټیکولرلی ایسټروجن. ایز ا کنسیکوینس څه چل به کېږي دیر از ایبسنس اف پوبرټل. نو چې کله ایسټروجن نه راځي نو په فیمیل کې به دا پوبرټي وي چې کوم دی بیا نه راځي زر. صحیح شو انکمپلیټ پوبرټل ډیولپمنټ او چې کوم راځي نو هغه به انکمپلیټ وي. دا فرست نمبر چې کوم دی دا کلینیکل مانیفیسټیشن. او سیکنډ نمبر یې ورکړی دی که نه فزیکل فیچرز یې ورکړی.
نو فزیکل پیچر کې چې کوم دی د کې د ورکړي په دې سټرکچر کې اول نه چې کوم دی شارټ سټیج وي سی شو لنډې به وي بل خبره ده لو پوسټ هیر لاین به وي دا هیر لاین به چې کوم دی د نیک پورې لاندې راغلی سی شو او کوټریکشن اف دی ایورټا چې کوم دی کنه ایورټا به دغه کنټریکټ شوی سی شو دغه چې کوم بایکسپیډ والی هغه به هم کنټریکټ شوی او نیک به چې کوم دی ویب نیک وي سی شو د پلن شان نیک به وي او چیسټ به براډ وي صحیح ده بل چې کوم دی کنه کیوبایټس ولګس دی ته چې د لاسونه د نیخ کی کنه نو لاسونه به د بهر طرف ته د سیوتی صحیح شو نو دی ته کیوبایټس ولګس او بیا چې کوم دی کنه سټریک ګونیډز به هغه مونږ ویلو او چې کوم دی پیګمنټډ نیول وي او بیا به وي پیریپرل لیمپ چې کوم زیاتر امپینسي دوران کې بسې د به د خپې پړسېدلي لیمپیډیما به ته شوي سی شو دا کې دوی نو دا فزیکل پیچر سی شو فزیکل پیچر کې دوی لیکلي سم فزیکل پیچر کامنلی سین ان د ټرنر سینډروم انکلوډز ویب نیک بیبي لو هیر لاین ایٹ د بیک اف د نیک بیبي هیر لاین به راښکته وي لو سیټ ایرز غوږونه به لږ داسې ښکته وي د خپل پوزیشن نه اینډ براډ چیسټ به وي صحیح شو وایډلی سپیس نیپل به غټ وي صحیح شو او سویلینګ اف د هینډز اینډ فیټس ډیو ټو هینډز او فیټس به چې کوم دی لیمپیډیما د وجې به سویل شوي کوم دوران کې انفینسي دوران کې بیا د کارډیو ویسکولر انوملیز cardiovascular disease به متعم وي سی شو abnormalities به متعم وي نو کم به وي ورته ګوره individual د Turner syndrome have increased risk of congenital heart defects به وي ورته په هغې کې مونږ یو وی contraction of the artery او bicuspid چې کوم aortic wall دی هغه به سي کنټریکټ شوي وي نو د دې د وجې به بلډ صحیح نه ځي نو په پریشر سره به نو څه چل به کېږي هایپرټینشن به وي دته मतलब ब्लड प्रेशर भी हाई and are most commonly morbidity and mortality in affected individual دې د وجې چې کوم دی دته هارت اټیک هم کېدای شي دته هر یو سیس چې کوم دی هغه کېدای شي نو د موربیډیټي مطلب چې ډیزیز والا او مورټیلیټي مطلب د ډیث والا ریټ چې کوم دی هغه سیوی د دې د وجې په دې انډیویجول کې چاته چې ټرنر سینډروم وي اوس نیکسټ دی که نه مونږ سره د رینل ابنارملیټیز رینل ابنارملیټي مطلب کډنی به څنګه صحیح شو نو کډنی به صحیح کار نه کوي صحیح شو مال فارمیشن صحیح به جوړی شوي نه مطلب صحیح جوړی شوي نه لکه دې سټرکچر کې تاسو ګورئ د یو شان سټرکچر د لاندینی ځای نه دا به یو بل ته سره جوړ شوي دې ته مونږ وایو هارشو کډنیز یا رینل ایجنسیس یو رینل به چې کوم دی یو چې کوم دغه دی کډنی یو یا دوانه چې کوم دی هغه دغه صحیح فارمیشن بنی شوی صحیح شو نو دې ته مونږ وایو رینل ایجنسیس به تو هارشو پام کې به دې سره شي یو شیپ به جوړ کړي may be present in some individual with a Turner syndrome. This anomalies can sometimes lead to urinary tract infection. د دې د وجې کوم دی urinary tract infection کېږي and other renal complication نو نورم renal complication کېږي ځکه چې under developed یا صحیح فارمیشن د کډنی نه شي نو خپل فنکشن به صحیح نه کوي بل نور فیچرز د کم کېدای شي نو additional features may includes hearing loss اوس چې چاته ټرنر سینډروم نو صحیح आवाज به نه اوري صحیح تایراید ډسفنکشن به تایراید ګلینډ به صحیح نشي جوړ شوی بل د ډایبیټیز ملیټس به وته صحیح شو ډایبیټیز ملیټس انسولین صحیح پروډکشن به نه کیږي اټو ایمیون ډیس آرډرز به وته اټو ایمیون ډیس آرډرز کې لکه مونږ وایو کنه هایپوتایرایډیزم به وته لکه هایپوتایرایډ مطلب چې ایمیون سیستم په هایپوتایرایډ چې کوم دی چې کوم هایپو چې کوم د تایراید ګلینډ په دې باندې اټیک کوي یو سیلیک ډیزیز د انټسټاین چې کله ګلوټین زیات تر چې کله موږ خورو ګرینز کې چې کوم پروټین یې کنه نو هغې د چې کوم دی بیا د ایمیون سیستم اټیک کوي نو انټسټاین والا ډیزیز دي دا څه شو سیلیک ډیزیز نو دا به چې کوم دی دته کېږي اوس نیکسټ راځو که نه نیکسټ اوس به مونږ کوو د ټرنر سینډروم ډایګنوزس اوس دا مونږ ته څنګه پته لګي چې اوس د ماشوم پیدا شوی دا ټرنر سینډروم والا دی نو دا چې کله پیدا شوی نه هغه دوران کې هم مونږ کولی شو د هغې نه بعد هم چې کوم دی مونږ ته پته لګي د ټرنر سینډروم والا دې دپاره چې کوم دی مونږ به څه کوو ګوره ټرنر سینډروم چې ډایګنوز کوو اول به کلینیکل ایوالویشن به کوو څه شو د کې به داسې سیمپټمز د ساینس به وي چې هغې نه مونږ ته پته لګي دا ټرنر بل چې کوم دی جینیټک ټیسټینګ هم جینز هم ولکه چې به ایمیجینګ سټډي هم کولی شو لکه الټراساونډ شو او کارډیوګرافي دا شیزونه ولې مونږ کوو څه شو د هغې نه مونږ ته پته لګي چې ټرنر سینډروم دی دا چې کوم دی کله ډایګنوز کو پری نیټل لا پیدا شوی نه صحیح شو بیا چې کوم دی انفینسي دوران کې هم کوو یا ډیورینګ چایلډهوډ دې دوران کې هم چې کوم دی مونږ ته د دې ټرنر سینډروم پته لګېدی شي پری نیټل ډایګنوز ولې څنګه کوو ګوره ټرنر سینډروم may have suspected based on abnormal findings د کې به داسې قسم abnormal findings موجود وي چې د هغې نه مونږ ته پته لګي
چې د چې کوم دی د کې ټرنر ساینډروم دی. لکه پرینیټل الټراساوند کې موږ ته پته لګي څه شو فیټل هایډروپس نه پته لګي. فیټل هایډروپس دې ته وایي که نه چې په پیټس په سسو ځایونو کې چې کوم دی فلویډ فارمیشن شوی هغه ځایونو کې فلویډ ډېر زیات وي شي، یا چې کوم دی د کارډیک اناملیز د کارډیک نه به موږ ته پته لګي، د کارډیک ابنارملیټیز نه موږ ته پته لګي چې د کې ټرنر ساینډروم دی. بل چې کوم دی کروموسوم انالیسس بوله څنګه کروموسوم بوله موږ ګورو د سیلز بوله راوالي څه شو بلډ به واخلو سیل بوله وګورو نو کوم ځای کې چې کوم دی کروموسوم ډیفیکټډ نو موږ ته پته لګي چې او دې ځای کې اوس دا ابنارملیټیز ده نو د هغې نه موږ ته پته لګي. لکه دا به څنګه کوو نو دا به کوريانیک ویلس سیمپلینګ یا امنیوسینتھسس به کوو. فلویډ به راواخلو څه ایشو چې کوم امنیاټیک فلویډ دي د فلویډ به ترې راواخلو د هغه سیمپل نه به چې کوم دی موږ بیا د کروموسوم انالیسس کوو، کروموسوم بوله ټول وګورو د هغه ټول کیریوټایپ په موږ وګورو چې کوم ځای کې ډیفیکټ دی څه ایشو کنفرم د ډایګنوز. نیکسٹ موږ سره چې کوم دی که نه اوس به موږ ډایګنوز کوو پوسټ نیټل په څنګه کوو ډایګنوز. موږ به وګورو کلینیکل ساینس به وګورو څه شو سیمټمز به وګورو لکه شارټ سټیج شو ویب نیک شو لیک اف سیکنډري سیکچوال کریکټرز چې کله پیدا شي موږ ته به دې پته لګي سمپل خبره څه شو د کلینیکل ساینس دی کلینیکل ایوالویشن دی مې پروم فردر انویسټیګیشن. کیریوټایپ انالیسس بوله کوم چې کوم کروموسوم ټوټل کروموسوم دی کنه ټوټل بوله وګورو چې د کروموسوم سټرکچر نمبر سره موږ ته پته ولګي نو دا چې کوم دی دا ډېر وایي دا ګولډ سټینډرډ فار لکه دا د دې نه لکه بچ کېدی نه شي چې دا ته ټول کروموسوم ټول وګوري نو تا ته پته ولګي چې او د کې ټرنر ساینډروم شته. بیا بلډ از ډران بلډ به واخلي اینډ سیل آر کلچر کروموسوم انالیسس نو بلډ به واخلي سیل به چې کوم دی کلچر کې او هغې نه به چې کوم دی کروموسوم ته بیا دا کروموسوم انالیسس به وکړي. بیا د ایمیجنګ سټډي به موږ څه کوو ایګو کارډیوګرافي ولکو څه شو د دې نه موږ ته پته لګي د کارډیک سټرکچر د کارډیک فنکشن ته پته لګي او د دې نه موږ ته دا پته لګي چې اوس د کارډیوواسکولر چې دا کم ابنارملیټیز دي دا د څه د وجې دي د ټرنر ساینډروم د وجې دي کو نه دي دا به موږ چې کوم دی پته لګو. نو دا یو غټ ساين دی د ټرنر ساینډروم والا. بل رینل الټراساوند چې کله موږ ولا کډنیز وګورو د کډنیز د سټرکچر د کډنی د فنکشن نه موږ ته چې کوم پته لګي ابنارملیټیز نه پته لګي چې او د توس کوم دی ټرنر ساینډروم شوی دی نه دی شوی شي. نو رینل الټراساوند ولکو ایکو کارډیوګرافي ولکو ایمیجنګ سټډي ده. بل چې کوم دی ډایګنوز د پر موږ ګورو جینیټک ټیسټینګ ولکو. جینیټک ټیسټینګ څنګه کو فلوریسن ان سیچو هایبریډایزیشن کوي د یو فلوریسن شان پروب شي مطلب چې ډي ان اے والی یو جین شي هغه ول موږ چې کوم دی ورنجک کو شي نو هغه کروموسوم چې کوم دی اٹیچ کیږي دا نه موږ ته پته لګي دا یو جین نارمل دا ابنارمل دی شي دا هغه په ذریعہ موږ معلومو سمپل فارم چې کوم دی فیش نه موږ ته پته لګي. کروموسومل مایکرو ارے انالیسس دا چې کوم دی د دې ټیسټونو موږ ته چې کوم دی د یو جین پته لګي چې کوم یو جین ابنارمل دی کوم یو نارمل دی شي may be used to detect specific chromosomal abnormalities چې کوم یو کروموسوم کې ابنارملیټي ده سپیسیفیک چې کوم دی موږ ته پته دا به موږ ته ښیي دا جینیټک ټیسټینګ شي سټینډرډ کیریوټایپینګ دی. هارمونل ټیسټینګ چې کوم دی لکه داسې قسم هارمون به یې که نه چې هغه به موږ ګورو د هغې نه موږ ته پته لګي چې اوس دلته دا هارمون پیدا کېږي نه پیدا کېږي. لکه موږ چې ویل په ټرنر ساینډروم کې ایسټروجن ډېر کم پیدا کېږي نو د هارمونل ټیسټینګ نه چې موږ ته پته لګي ټرنر ساینډروم والا. نو هارمونل اسسمنټ انکلوډینګ میجرینګ لیول اف د ګوناډوټروپین اینڈ سیکس هارمون can provide information about ovarian function and guide hormone replacement therapy. نو بیا به موږ ته دا پته لګي چې اوس دلته د هارمونو تھراپي ضرورت دی یا نه دی څه شو دا ډیزیز پکې شته یا نشته دا ټولې خبرې به موږ ته د څه نه پته لګي د هارمونل ټیسټینګ د موږ ته پته لګي. بیا د موږ سره د لاست سلایډ او دا موږ سره و ټرنر ساینډروم.